راځي مړه چې نوې شروع په جانان پیرو د مینې او سیلاب راولو ګټ تاوان پیرو د دې زینه ببره مون تر هغه پوری نزو د دې زینه ببره مون تر هغه پوری نزو تر سو شرا بیدار نشو د یو بل گریوان پیرو او غزل ارز دی جی چې زما د صبر امتحان پسې خبرې کوي زما د صبر امتحان پسې خبرې کوي او زما ریخي ریخي گریوان پسې خبرې کوي دغه سړی و جواد بھائی دغه سړی و چې تل خان لې خبرې کړي دغه سړی دی اوس په خان پسې خبرې کوي دغه سړی و چې تل خان لې خبرې کړي او دغه سړی دی اوس په خان پسې خبرې کوي مخکې د امریکا صدر ډونالډ ټرمپ پاکستان له خبرې مبرې کړي نو دا زه هغه ته خیمه ډالې ګوبې وته نه خیمې وته چې دې څه خبر دی د ایمان او د پښتو د جذبو دا دې څه خبر دی د ایمان او د پښتو د جذبو دې دومره شي شو پاکستان پسې خبرې کوي دې څه خبر دی د ایمان او د پښتو د جذبو قصور سي مهرباني دې څه خبر دی د ایمان او د پښتو د جذبو دې دومره شي شو پاکستان پسې خبرې کوي یو مړه نه لچا مړه لعنت شستا په فکر ستا په سوچ لعنت شه دانی سي وای کنه وای مړه لعنت شستا په فکر ستا په سوچ لعنت شه چاراته ویلی باشا خان پسې خبرې کوي خدایا دا خلک زورور دي تی په خپل پوي کې خدایا دا خلک زوره ور دي په خپل پوي کې او زما ساده باد جانان پسې خبرې کوي ډیر خرابې وای وای.